Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Stasu de kha sehat pehla bande yozal bia de la santul gi de biologie mazmun dars pehlo nan razmo po haywanat ki de genetic engineering aw hamda dawal de gene po asla bande darmalana po de bande mo bahas de z hiramani matrapa basra patish po haywanat ki de genetic engineering دا چې د جنټیک انجینری په اوس کې منستر غلې ده په خوا د جنټیک د انجینری په اړه باندې چا په هنه درول ده نو په حقیقت کې جنټیک انجینری فایل وا څاډور دا چې خلکو با د حیواناتو مختلف نسلونه د دوی د خوسي پتونو په اساس باندې انتخابول د هغوی روزنه او پالنه به کوله او په نتیجه کې به د دغو نسلونو هغه شمیر ډیرېده خو هغه نسلونه چې هغوی ته به توجه نه کېده د هغوی روزنه او پالنه باندې کېده هغه به له منځه تلل په حقیقت کې دا د دغو حیواناتو انتخاب چې د ښو صفتونو لرونکي دي دا د جین په وسیله باندې دا صفتونه ټاکل شوي وو او دا په حقیقت کې جنټیک انجینری و خو د وخت په تیریدو سره کله چې د جنټیک انجینری پیل شوه له یوه انسان یا له یوه حیوان یا له یوه نبات څخه بل نبات بل انسان بل حیوان ته دا د جینونو انتقال ترسره شو نو په نتیجه کې د اوصافو انتقال هم ترسره کېده یعنې د جنټیک انجینری عملا پیل شوه نو وروسته معلومه شوه چې خلک کسام د جنټیک په انجینرۍ باندې نه پوهېدل خو د ښو نسلونو انتخاب یې د جنټیک انجینرۍ په اساس باندې و ځکه په حقیقت کې هغه اوصاف چې دغو حیواناتو لاره هغه اوصاف یې هغه اوصاف په واسطه باندې دغه حیوانات انتخابول خو یوه خبره چې د دوی دغه انتخاب دغه د جنټیک انجینرۍ دا په علمي اصولو باندې ولاړه نه وه او بلاخره د دغه جنټیک انجینرۍ په وسیله باندې چې دوی انتخاب کوي اوس عملا د یو حیوان څخه جین راخیستل کیږي د خپلې خوښې وړ جین بل حیوان ته انتقالیږي یا بل نبات ته انتقالیږي یا بل انسان ته انتقالیږي او بلاخره په هغوی کې هم د خوښې وړ اوصاف ظاهریږي د کیفیت او کیمیت په لحاظ باندې د حیواناتو د ښو نسلونو د منځته راوړلو لپاره د جنټیک انجینرۍ نه استفاده کیږي په هره برخه کې چې وي همدا ډول موږ ویلی شو لکه یو مثال وایو چې که چیرته یو غوا ده د زیات شیدو د تولید جوګانه ده که چیرته موږ غواړو چې دغه غوا زیات شیدې تولید کړي یعنې زیات حاصل ورکړي نو د جینټیک انجینرۍ په وسیله باندې د ودې هورمون جوړ شوی دی هغه یې په خوراکي رژیم کې ګډوي او بالاخره کله چې وخوري هضمي سیستم ته داخل شي او بالاخره جذب شي نو په نتیجه کې تاثیر په څه باندې ده د تیونو په انساج باندې ده او بالاخره هغوی د څه لپاره آماده کوي د شیدو د زیات تولید لپاره آماده کوي او بالاخره غوا زیات شیدې تولیدوي پخوا وختونو کې به یوه غوا به چې کله حلاله کړه د هغې د نخامیا یا پیچویټري ګلین نه به یې دغه د جی ایچ یا د ودې هورمون رااخیسته چې دا به یې غواو ته په غذایي رژیم کې ګډاوه او دوی به زیات حاصل ورکوه خو په اوس وخت کې دا د جنټیک انجینرۍ په وسیله باندې جوړیږي د دې دلیل دا دی چې کله به چې دوی پخوا وخت کې د مړو غواګانو څخه دغه جی ایچ هورمون رااخیسته دا به په کمه اندازه سره وه او هم به په لوړه پیمانه سره وبخی په زیات قیمت سره تمامېده ځکه یوې غوا به په هغې کې ژوند له لاسه ورکوه همدا ډول دغه هورمون به یې په اسانۍ سره هم لاسته نه شو راوړلی په سختۍ سره به لاسته راته د دې لپاره چې دغه هورمون هم په اسانۍ سره لاسته راشي
هم په زیاته پیمانه سره لاسته راشي هم په کم قیمت سره لاسته راشي نو د دې لپاره د جینټیک انجینرۍ څخه کار واخیستل شو داسې چې د یوې غوا د پیچویټري ګلین یا نو خامیه غدې څخه به د یوې غوا د نخامیه غدې یوه حجره به یې انتخاب کړله د دې حجرې په داخل کې به یې هغه جین انتخاب کړ کوم جین چې په دې حجراتو کې د جی ایچ هورمون د تولید څپه ټاکلی د دې څخه به یې د دغه جین څو نوکلیوټایډونه راواخیستل فرض کړه شپږ نوکلیوټایډونه به یې راواخیستل شپږ ډي این ای به یې راواخیستل دا به یې راواخیستل یوې باکټریا ته به یې دغه جین پیچکاري کړه دغه باکټریا چې په دې کې داسې پته کړلی چې د جی ایچ هورمون د نه تولید صفاتی د جین ته به یې دا شپږ نوکلیوټایډ اهم اور پچکاری کرا پر اب جا کے بعد شپاک ڈی این اے پلس آتھا دین اے در دو آتھا ڈی این اے دیدی دی آوزا ایک یوزو پر اب جا کے دے آتھا و شپاک سوارلس ڈی این اے دا مانا چې د څوارلسو نیوکلیوټایډونو څخه جوړه شوې ډي این ای منځته راغله ګورئ دا جین د نقطو شکل نه لري دا جین لکه څه ډول چې ما ترسیم کړی داسې شکل نه لري د ښه پوهاوي لپاره یې موږ دا ډول شکل ورکړ دا هغه جین دی په لویه کې دا هغه جین دی یا ډین کې دا چې د ودې د هورمون د تولید صفات یې د نخامیا بودې غدا کټه کړه نخامیا بودې د حجراتو نه جوړ شوې ده یو حجره مې انتخاب کړه دا غدا د دې نه مو شپږ نیکروټایډ ان ایرا واخسته او دا مو پیچکاري کړل دا مو انتقال کړل چاته باکتریا اوس باکتریا هم د جی ایچ هورمون تولیدې ځکه دا صفات په باکتریا کې چا وټاکه د دې جین ای په واسطه باندې د جین په واسطه باندې چې د پیچویټری ګلین نمبر واخسته د تمو انتقال کا د دې په اصله باندې په دې کې د جی ایچ او هورمون سي پات وټا کال شو دا سي هورمون به تل دی ګروت هورمون ګروت هورمون جی ایچ هورمون به تل دی او دا د جی ایچ هورمون چې د دې باکټریا په اصله باندې تل دی په زیاته پیمانه سره تولیدېږي ځکه د بکټریاو ویش د نسبت بل هر ژوندي موجود ته تیز دی شدید دی سخت دی یعنی په هرو شلو دقیقو کې ویش لپاره آماده کیږي او دویمه خبره ده چې دا به ډیر منځته راځي دا به په اسانۍ سره هم منځته راځي او بله خبره ده چې دا به په کم قیمت سره هم لاسته راځي او بالاخره به د جی ایچ هورمون لاسته راوړل د جینټیک انجینرۍ په واسطه باندې شوی وي او دا جی ایچ هورمون به بیا د نورو حیواناتو د هغو حیواناتو چې کم حاصل ورکوي د هغوی لپاره به په غذایي رژیم کې ګډوي او د هغوی هغه د جی وخی هغه د شیدو تولید چې دی هغه به په زیاته پیمانه سره ترسره شي نو زه امیدوار یم چې په جینټیک د جینټیک انجینری په حیواناتو کې پرې باندې پوه شو دا یو مثال په زرګونه اوصاف په حیواناتو کې موږ د جینټیک انجینری په وسیله باندې ظاهرولی شو هغه حیوانات چې هغه اوصاف لري چې موږ د خوښې وړ اوصاف د هغې نه د هغه اوصاف جینونه راخلو مقابل حیوان ته انتقالوو هغه به هم همغه اوصاف په ځان کې ظاهروي دا و په حیواناتو کې جینټیک انجینری بل راځو د جین په وسیله باندې درملنه د جین په اصله باندې سړه ول در کیږي محترم او زده کوونکو په ګرد نه راي کې د ډي ان اي چې په حقیقت کې جین دی د دې نقشه وجود لري
یاد آسی وایو دین ای پگرد نرائی که دی طول انسانانو سات دا پرات اللہ اگو هیوادونو چخه چه آغا ورستپات هیوادونو دی باکی کلا چی و ماشوم پا نریوال سطح باندی یا پا نرائی که پا مختلف هیوادونو که ماشوم نوی دنیا ترازی نمره دی خجراتو نا دین ای را خلی او داغ دین ای چی داغا سات توی کلن داسی وایو دی نرائی دی طول انسانانو دین ای اولا بلا سرا خلاف دا دین نکلوتای دونو دی شمیر پا لحاظ دی جسامت پا لحاظ او هم دار اول دی اوصافو دی رمستکولو پا لحاظ بانده دی القلیو دی تسلسل پا لحاظ بانده او پنورو برخوکی اولا بلا سرا خلاف دا لکسر اول چیز منگوستاسو دی گوتنخی یولا بلا سرا خلاف دی دی نرائی دی طول انسانانو دی گوتو داغا نخا چی دا اغا یولا بلا سرا خلاف دا سی دی طول انسانانو دین ای هم یولا بلا سرا خلاف دا دین ای پناریوال سطح باندی دی هویت کارت یا دی پیجندنی دی کارت پناما سرا هم شهرت لری زکا دین ای پواسله باندی پناریوال سطح باندی اشخاص پیجندل کی داریشی نو چه دول چی نورو هی بدونو که دا دین ای سابتا نو دین ای دی سابت سراسم هم پا جنهی پیخو یا پا جنهی جرمونو که تیتواله مستر اگل او هم دی جن پواسله باند درمانانه که هم آسانی او سولت موجود شوایده داسه چه فرس کرده یو مشوم ده دی مور پرا هم که ده که چیر تا داغ مشوم مخبی لده چه تولید شی مونگی دی ناروغه یو احتمال معلومه نو کوله شو داسه کوله شو چه دی مور پرا هم که دیغ مشوم دی خجراتو تشخیص کیگی لیدنه کیگی که چیر تا پا دیغ خجراتو که داس جین وجود والا را چه القلیو تسلسل یا دی دیغ دین ای که موتشن یا گروڈیو که شیوا کما برخ که کموال زیادوال شو نو داغ جین دی کموال یا زیادوال یا داغ جین که دی گروڈی یا داغ جین که دی جنیتیکی بینازمه درمستکی دو پا اساس بانده جنیتیک پوهان پوهیگی چه شخص با دیغ جین پواسله بانده نرمال اوصاف و نتاکی او بالاخره با شخص به مختلف امراض باندې اختوی یعنی د مختلف امراض هغه وړاند وین هم کولای شي د دې لپاره نو دوی د روغو د ناروغو جنونو پر ځای باندې روغ جنونو پچ کری کوي هغه عمل چې په واسطه باندې د مور پر رحم کې د یو ماشوم د یو جنین لپاره د ناروغ جنو پر ځای باندې روغ جنو پیچ کوي کیږي دیغي درملنه یا دیغه عمل ته د جن په واسطه باندې درملنه ول کیږي د جن په واسطه باندې درملنه د جنو ټرافای په نام سره دیږي جنو ټرافي هغه عمل دی چی دی ناروغو یا حق درماله ندا چی دی ناروغو جنو پر ځای باندې دی روغ جنو پیچکری کولو عمل ده نو زکا ورتا جنو ترافی ویل که گید چی دی جن پو اصله بانده درماله ند دی همدیغی دی جنو ترافی پو اصله بانده یا دی جنتک انجنانه پو اصله بانده پو گن تیداد سر دلمال جور شویده لکه دی شکر دینا رو غیل پارا، دی هیموپیل یا دینا رو غیل پارا، دی زرد دینا رو غیل پارا، دی نور و مختلف امراض لپارا نروغی لمنظر شوی دی، دی دیغ درمال پواس لبانده نو هم دردار که دلیشی چه دی جنوترپی پواس لبانده درمال نهاموشی کافرس کار، زمونگا استاسو دی بدن، دی عصبی ستم پیو جن که مثلا تغییر را گلای ده موتیشن وکی شوه ده گروڑی وکی شوه ده دی دیغ ناروغ جین تشخیص یا لیدن خوب پو جینینی پڑاو کی وشوه ووس داغ جین دی دیغ جینین سخه رایستل کیگی پر زیبا دی روغ جین پیچ کری کیگی ترسو شخص نرمال او صاف وویل ده نو بالاخره دی داغ درمالن تا پخاکت که جینو ترافی وویل کیگیم
او همدا ډول د جینټیک انجینرۍ په واسطه باندې ودې هورمون جوړ شوی لکه وړاندې مو چې بحث وکړ د دغه د ودې هورمون دی چې د جینټیک د انجینرۍ په وسیله باندې جوړ شوی دی لکه څه ډول مو چې وړاندې درته جوړ کړه عملیه مې درته وښوده نو دا و د جین په وسیله باندې درملنه او د په حیواناتو کې د جینټیک انجینرۍ چې اسانه درس وه او ما نه یو څه اوږد شو زه هیله من یم چې تاسو به یو څه اخیستي وي تر بیا چې ستاسو په درنه خدمت کې حاضرېږم تر هغې ما لحمل ښه وختونه او ښې چارې ولرئ.